نننی ورځ حوالې سره مونږ چې کما بلنه ور کړې ده مونږ سره نننی پروګرام کې زریاب یوسف زئی صاحب کوم چې لیکچرر دی پښتو سانګې اسلامیا کالج کې نو غی سره د نننی ورځ حوالې سره د پښتو ادب حوالې سره د پښتو کلچر حوالې سره د پښتو ثقافت حوالې سره خبرې ترې کیږي ا تاس ته هرکلی کو مننه چې تاسو راغله تاسو وخت وست مونږ د پاره ستاسو ډېر مننه چې مله مقررکله خا جی زریاب یوسف زئی صاحب تاس تخو نننن ورځ زموږه زموږه طرف ناظمګه د پوره ټیم طرف نډیر مبارک شه تاس ته دې مبارک شه او که تاسو هم چې نن پښتون کلچر په حواله باندې پښتان راوځي شي دغه ورځ منځي جی انو... دې ورځی حواله سره زویم چې تاسو مونږ تاسو وای چې دا ورځ لکه څنګه منځلي کیږي ولی منځلي کیږي د هر قام چې مون ګورنو یو خاص شناخت وي یو خاص تشخصي یو خاص پہچان وي دا غه پہچان چي د ټولو وړتګ کلتوري کلچر دی دا ثقافتي نو 2015 کې کله په کوټه کې د پښتو نړیوال کانفرنس شونې پای کې دا فیصله شو چې مونږ به د رښتمن سېتمبر چي د پښتون کلچر نوم باندې منځو ممم که حقیقت وایم نوځه په خپل باندې د ورز او قایل نه يم زه که چې به حیثیت پختون چېزه پختون يم زه ما د کلچر ورځ به زما ټول عمر کې جی زما پختون کلچر په ټول عمر کې هر ورځ فالو کوم ممم خو بیا د دې ورځو مقصد دای چی زمون چون کې معاشرتی ژوند موږ مصروفه شوی دی بل حالات موږ داسې حالات مقام تر رسولي چې زموږه غوjre کلچر ختم شي بالکل جی چې هجرې کې به زمون د کشرانو تربيت کېدو زمون کلچر ویلیوز چې هغه به مشران خپل کشران ته منتقل کول بیلکن. نو هغه غوjre کلچر ختم دي نو اس مجبوراً موږ د ورځو مانځل او تپاتې شو چې خامہ خامونه باندې خپل نی, نی کولتا کشر کولتا د mm -hmm. خپل روایت خپل اقدار خپل کلچر خپل ثقافت دا به تو خایو mm -hmm. چې زمون کلچر لباس سدي زمون غ زیبا هنرونه سدي زمون د کلچر چې کوم ویلیوز دي اقدار دي روایت دي څنګه دي سدي او دا بسنګ فالو کو ځکه چې زمون غ جذب زمون غ لباس زمون غ د میهمان نوازی بلکل. بلکل. ملمستیا اجره سیستم مشرانو عزت جی دا ټول مطلب ټول چې مونږ زمونږ د پښتو پښتونولۍ چې کوم ټکی دی زمونږ د کلچر حصہ ده مثلا پښتونولۍ بان نو په پښتونولۍ کې زمونږ په تننګ د خېګړا د تورزنی د وفاد دیوبل سرمرسته کولی ملمستیا ده جرګد مرکده بیا دا ټول اهم چې کوم د هر څه په یو سیسمه باندې باندې شوی دی غجبې نو زمو پښتو جب چې دا نوغه ک په نړيوال کچ باندې وګور مونږ نو د نړیوالو جبا مقابله کوي او د یو جبي سره د کلچرل ویلیوز تړلی شوی زما پوښتنه به چې مونږ په دې باندې د دیورځي منځنه کوو چې زما پوښتنه به چې د دین خبر شي چې زما جبا زما د جبي حیثیت زما د قام زما د قام حیثیت یا ز نړای کې په کم ځی باندې ولاړ یم او زما سه حیثیت ته ځب د دنیا سره په کم انداز باندې مخ کې پرمختګ کوم او بل عجيبه خبره پکې دا ده چې څنګه سن سيكرت جبا وا جي نو هغه یو کلچر هم و دا هم دا او داګه سي پښتو هم چې څنګه جبا د نو کلچر هم دي بل جب وي ان کې چا تاداني شي مثلا پنجابي چا تاداني شي چې تاډير به پنجابه کار وکوي پښتون او سنسیکراتوالا سره دا وایي چې یره د بي پښتو کاروکړیا بي سنسیکراتیک کار دی او نو دا جب په خپل کلچر باندې ولاړه او د دغه کلچرل ویلیوز د انټروډکشن په اړه خپل نوی نسل سره د معرفي کولو په غرض باندې د ورځې مانځلې کیږي او زموږ چې کوم ملمستیاله په دنیا کې مشهور ده ځکه مونږه کلچرل ویډیو س چې د یوټی دي د اتفاق او اتحاد او د یو بل سره د مرستي دی والی او د خپل ځانګړي تشخص شناخت دی نن سبا چې مونږه ګور او پښتانه د تهذیبي بحران سره مخ دي جی تاریخ وګورو نو پښتونوب اکثر د سیاسي بحرانونو سرمخيو او د ځل باندې مونږ پښتون قوم چې د تہذیبي بحران سر مخیو او نړۍ زمانه دا غوړي چې یاتهبه زماسره زمو پرنکی سفر کوي خونه پښتون به پخپل ځنګړي تشخص کيده د نړۍ قبل زکه چې زمونږ یو رېټلچر دي بالکل جی کا چې زمونږ تصویر دنیا ته وړاندې کړې دي نو انداغي دا مطلب نه دی چې پاغه وړاند تصویر دي یقینو کړی شي بالکل کا یو شعر مزین تر عزیز د ساده پښتون پیغام دا منو د مینه ته مې چا چې چرته وړاند تصویر جوړ کړې دي نو د غ وړاند تصویر سمولې متاسو خپل کوشش کوي میډیا باندې راځي نور چینلز به هم په سوشل میډیا باندې هم لګيآدي چې دا وړاند کړی تصویر مونږ نړایت سم کو لکه چې مونږه جاهل نه یو زمونږ سره یو کلچر دی زمونږ سره یو جبا ده زمونږ یو خپل ځنګړ تاریخ ته او حیثیت ته <تصفح> او په دې نړای باندې تاریخ کوو چې د پښتون قوم ځنګړ تشخیص شې دي هر چا منل هم دی جي. او د دې د قائم ساتلو یاد د دې پرمختګ د پاره په شعوري توګه کوششونهوم کړې دي بالکل قائم ساتلو د پاره مطلب سمونګت ادا سي هاسي کول پکار دي څنګه مونږ وي مونږ ماډرنزم طرف ته رواني اغاز مونږه روایت رو روختمي کیلي دي څنګه مونږه ټولنډه به خبرو کو د اجر سيستم هغه خو تقریبا اوس رو روختمي ختم دوه طرف, طرف ته روان دي مطلب سم هاسي کول پکار دي تاسو سره رايده دي حواله زمونږه د تربيت انسټیټیوشن چې هغه حجروا هم هم او دبد نسبانه بز دوا مهمه چې په تنری چا ده نظر کړی یو کده 3000 وهلی چې زمونږ هر هغه سیست ټارګټ شو چې غوږ زمونږ د یونټي دی والي یا زمونږ د نوی نسل د تربيت درسګه که نو موږ کوم جړګه مراکوالو کوو جوړوالو کوم نور د سيزمونږ د یونټي اقدار دی هغه ټارګټ شو اوس ستاسو د خبره چې اوس موږ لسکول په کار دی په داس حالات کې چې کومه په خوابه جوړې کچوي جی او دروازه گیټونه وپنوو نن سبا وجره په خېشو غټ غټ تاله وته لګیدي هغه مشران هغه کم روایت شو هغه په کشر کول ته هم په دی وجره کې ورک لیکیدل ایوبل سره ټایم او مینا محبت ویا زمغه چاپټر چل کې بداسي سے مسله راغله وجره تباغه خبره راغله بساغه مشران او باغه خبري مسلې څنګه به حل کیږي بالکل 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 مشران مدافع فیصلے کولې کشران مو موجوده هغه قتل پریکټیکل غوي تربیت پکې دو جی دکته جی بیا چې مشران پاسې دل نو په اوجره کې به طرف تر باب منګي پروتو بالکل جی تراب تراب تنگ تر پور سلسلہ هم ور سره روانه بالکل بالکل مې ختمه مسلا چې ولې شو وکازم انګه چې نړی ته موږ وړاندې کیږو یا وړاندې کایره خلک جی پته نه یی چې سوکتی څنګه دی مونکي جاهلان نه یو زما مونکي اورچ کلچر دی دغه اجر سیستم بیا راجوندې کول په کار دی نو کفرس کا دغه اجر نه نو زموږ سر رسورسز واستا غنه زیات سی وادي بالکل جی سوشل میډیا باندې مونږ کولای شو په کار دا چې مونږ کمپوست کوو په کار چې خپل جبکیو کو خپل املاکیو کو بیا د خپل کلچر په حواله باندې د خپل مشران سرکین او خبري اترې کوغه خبرې او واخلو په سوشل میډیا باندې دنیا ته وخایو چې دنیاتا د تربیته او د انترنت خودن کې چې کم دی هغه پښتانه هم دی دی په کم ډیر لیلاسه دی, لی دی. په د وطن باندې په د علاقہ باندې په د لارو ګډور باندې چې تاریخ کور یو رغلګر راغلی دی ان وایډر سره غلی دی هغه په د لارو تیر شه دی سکندر اعظم راغلی دی نور راغلی دی خو یې د دې کلچر د ختمولو یاد قام د ختمولو د پاره خپل هڅې کړی دی, دی. خو چې نن هم پختون ژوند دی دی پخپل ځنګړی تشخيص سر ژوندې دي دا غې په شابه نه دا خبره غواہی ور کوي چې واقعي د دې جبا د دې کلچر دا ځنګړی دی او د دې کې د مخکې تګ ثوانشته کوله ګتوجو واړي او دا غې د پاره بل خبره ده چې نیو نسل ته مونږ د خپل هر څه هم ور منتقل کوم صحیح دا چې زمون کلچرل ویډیو زوادي دا نه دي چې زبا د ناخیمه چیرې په ماکه غیرت دي په ماکه ننګ دي په ماکه وفاده په ماکه ملماسیا ده زړه زیبا هنرونو هم قایله زم ما سره زیبا هنرونو هم دي په موسیقي دا کا سندره دا کا ټپدا کچار بیت ده زم ما د ولسی ادبی پنګي دي زما مادي زما غیر مادي زماني مادي مطلب دا هسي زمونګه او زمونګه د پاکستان ټلویزیون خبرو کو پی ټی وی نېشنل خبرو کو زمونګه د ټیم هم دا هسي روان دي دا سي اومدغه شندستا س په هنتون لخوا هم چې دا هسي روان دي دا سي ورزي منځلي کېږي سټوډنټان ته په هور کول دینه علاوه مطلب مختلف سکولونو کې کالجونو کې د سترو تابعیا کېږي د پره سوشل میډیا مونږ سره یو غټ پلیټ فارم ده چې دې تا ودا مې لاو شي ډیر مننه تاسو خبر ډیر زیاتی وي پاتیش ولي خو زمونګه د پروګرام وقصر تر رسیدلې ډیر مننه nacha tasu time movies talora